بسم الله الرحمن الرحیم. نن بیا راځو موږ او تاسو ټاسک منیجر باندې کار کوو. په څه شي باندې کار کوو؟ ټاسک منیجر. لکه مخکې چې موږ او تاسو ټاسک بار ان سٹارټ مینو کې کار وکړلو، په دې ځای باندې مو رائټ کلیک وکړلو، دلته چیک کړو سٹارټ ټاسک منیجر. دغه ټاسک منیجر موږ په هغه ویډیو کې نکړو ریکارډ، هغه وخت مو نه ویلو، خو نن ورځ راځو ټاسک منیجر باندې مفصل معلومات درکو. د ټاسک منیجر په مرسته موږ څه کولی شو تاسو به اوس وګورئ. څنګه کولی شو چې ټاسک منیجر فعال کړو؟ یو ځل راځو چیرته لکه پخوا مو چې ویلی وو په ټاسک بار باندې په خالي ځای کې ګورئ، دلته د ټاسک بار په خالی برخه خالی ځای باندې رائټ کلیک کوو. هر کله مو چې رائټ کلیک وکړ تاسو ته چې ښکاره شي یو مینو ښکاره شي، یو لیست ښکاره شي. په دې لیست کې به تاسو څه شی انتخاب کوئ؟ سټارټ ټاسک منیجر. هر کله مو چې دغه انتخاب کړ تاسو ګورئ چې د وینډوز ټاسک منیجر ډایالوګ تاسو ته ښکاره شو. په دې ځای کې اوس څه کولی شو؟ او که داسې نه وي موږ یو بل کمانډ هم لرو، بل طریقه هم لرو د ټاسک منیجر فعالولو دپاره. کومه یوه؟ په کیبورډ کې کنټرول جمع شفت او جمع اسکیپ کی کنټرول کې موجود دي، ټول چپ طرف کې موجود دي، کنټرول شفت او جمع اسکیپ. په دې درو واړو په پریس کولو سره بیا هم ټاسک منیجر فعالیږي. یا هم موږ او تاسو وینډوز ایکس پی کې هم یو اسانتیا درلودله چې په هغې کې د ټاسک منیجر تللو دپاره موږ او تاسو په کیبورډ کې کنټرول جمع الټ جمع ډیلیټ کمانډونه کارول. ګورئ په دې لیست کې موږ او تاسو اوس څه کوو؟ کنټرول جمع الټ جمع ډیلیټ. د دې په مرسته اوس تاسو دغه کمانډونه اجرا کولی شئ. موږ څه کوو؟ سټارټ ټاسک منیجر. موږ ته څه وکړه؟ ټاسک منیجر چلانه کړه. په دې طریقو که چیرته یوه طریقه تاسو وکاروله ټاسک منیجر مو فعاله کړ نو تاسو دغه ټاسک منیجر خلاصیږي. د ټاسک منیجر په مرسته څه کولی شو؟ د ټاسک منیجر په مرسته کولی شو چې خپل کمپیوټر کې چالان پروګرامونه اپلیکیشنز وګورو. لکه دلته چې موجود دی کالکولیټر چالان دی، کمپټیشن سټوډیو چالانه ده، او کرنل بابلون هم چلان دی، دغه یوه ډکشنري ده. یا که چیرته نور پروګرامونه چلان وي هغه موږ ته ښیي. خو په هغه وخت کې دغه ټاسک منیجر موږ کارولی شو چې که چیرته زموږ کمپیوټر کې یو پروګرام چلان وي، هغه پروګرام کوم نتیجه نه ورکوي، په صحیح ډول فعالیت نه کوي او موږ یې ګل کولی هم نشو، زموږ کمپیوټر ډیر مصروف وي، موږ کولی شو چې د ټاسک منیجر له لارې هغه پروګرامونه بند کړو. لکه څه رقم چې دلته ښکاره د کالکولیټر موږ له دې ځای بندوو. کالکولیټر انتخاب په اپلیکیشن سټاپ کې اینډ ټاسک څنګه کیږي؟ له منځه ځي، یعنی غیر فعالیږي. یا له دې ځای که موږ تاسو وغواړو یو بلې سویچ ټو بیرته سویچ شه، موږ ته څه کیږي؟ دغه ټاسک بار ته ټولیږي، بیرته له دې ځای بیا فعالولی شو. که موږ وغواړو د ټاسک منیجر له لارې که چېرته زموږ کمپیوټر کې کوم مشکل راغلی وي، کوم پروګرام نه اوپن کوي نه یې خلاصوي، د ټاسک منیجر له لارې موږ کولی شو یو پروګرام اوپن کړو. چېرته راځو؟ دلته ګورئ چې موږ او تاسو ورته ویلی شو چې نو ټاسک، یوه نوې وظیفه اجرا کړه. په دې ځای کې کریټ نیو ټاسک، ټایپ د نیم آف ا پروګرام، فولډرز، document or internet resource and Windows will open it for you. که چیرته غواړئ د ټاسک منیجر له لارې تاسو یو پروګرام خلاص کړئ، یو فولډر لمري خلاصه کړئ، یو ډاکومنټ فایل خلاص کړئ، یا د انټرنیټ یوه ادرس ته لاسرسی وکړله شئ خلاصې کوئ، تاسو کولی شئ چې د دې ټاسک منیجر له لارې په دې بکس کې ولیکئ، یعنې وینډوز به ستاسو دپاره هغه اوپن کړي. اوس ګورو په دې ځای کې زه څه شی اوپن کوم؟ نوټ پاډ اوپن کوم. نوټ پاډ اوکې. ګوره چې موږ ته نوټ پاډ پروګرام څنګه شو اوپن شو. مینیمایز. یو بل شی اوپن کوم، نو ټاسک، MS پینټ یا پی برش، دغه اوپن کوم. ګورئ چې موږ ته څنګه شو اوپن شول MS پینټ.
minimize دلته راشئ چې څو پروګرامونه خلاص دي کوم اپلیکیشن چالان رن په حالت کې دي لکه MS Paint Notepad Camtasia او داسې نور دا خو یو فعالیت یا یوه ګټه وه چې له دې ځایه پروګرامونه چلان څومره وي هغه معلوموو هغه ګل کوو یا نوي پروګرامونه چلن کوو تاسو یې ګورئ دلته موږ اجرا کړل او که چیرته وغواړو زموږ کمپیوټر کې دا هم معلوم کو چې کوم پروسیسز چلان دي کوم پروسیسز له کومه ځایه او په کومو نومونو سره چلان دي پروسیسز دلته ګورئ چې ایمیج نیم AVG tray exe یوزر نیم چی شي ده سی پی یو څومره مصروف ده او میموري څومره مصروف ده ډسکریپشن دغسې نور تاسو کولی شئ چې دا معلومات ترلاسه کوئ له دې ځایه یو پروسس یو عملیه چې روانه ده هغه سټاپ کوي لکه دلته اینټ پروسس چې په دې ځای باندې مو کلیک وکړ نو تاسو دپاره به دغه پروسس څنګه شي اینټ شي فعالیت به یې ودرېږي که غواړئ د دې په اړه اضافي نوره پروسس هم د ټولو استعمالونکو فرض کوئ ستاسو کمپیوټر کې د یو نه زیات یوزر داخل دي فی الحال غواړو د ټولو یوزرو دلته پروسسز وګورو شو پروسسز فرام آل یوزرز نو دغه لیست کې به لږ څنګه شي اضافهوالی راشي ټول پروسس به موږ ته څنګه شي ښکاره به شي ګورئ څومره پروسیسر څومره استعمال څو پروسیس چلان دي 9 پروسیس چلان دي سی پی یو څومره استعمال دي 98% فزیکل میموري څومره استعمال ده 9% کدا ایستکو ګورئ شو آل پروسیس فرام آل یوزرز موږ او تاسو دغه غیر فعاله کړ نو بیا هم موږ کولی شو چې زموږ فعالیتونه کې کم نه کم تغییر راشي کم شي خو په هغه وخت کې چې زموږ کمپیوټر ته د یو نه زیات یوزر لاګ ان شوي وي داخل شوي وي ښه له دې نه وروسته تاسو کولی شئ چې له دې ځایه یو پروسس سټاپ کړئ اینډ پروسس اینډ پروسس دغه پروسس به څنګه شي این بشي این پروسس اکسس ډیناید اوس له دې ځای نه شو این کولای یا نه شو سټاپ کولای سرویسز کوم خدمات زموږ کمپیوټر کې فی الحال رندي او کوم خدمات سټاپ یعنی ګل دي ګورئ دغه ټول خدمات دي دغه د نیم ده دغه پی آی ډي ده او دغه تشریح ده دغه حالت دی او دغه ګروپ کوم ګروپ پرې اړه لري رن ده دغه سټاپ ده دغه سټاپ ده دغه سټاپ او دغه رنینګ خلک دغه سټاپ ده دغه رن ده دغه سټاپ که غواړو دغه له دې ځایه چلانه کو یو پروسس له دې ځایه چلان یو هم یې ګل کو موږ کولی شو سرویسز ته لاړ شو له دې ځایه په دې باندې د نیټورک استعمالونکي یا د کمپیوټر ماهرین ښه پوهېږي چې کوم خدمات چلن کوو او کوم خدمات نه چلن کوو ګورو چې له دې ځایه کوم سټارټ وي هغه سټاپ کو یا سټاپ یې هغه چلان کو او دلته معلومات هم درکوي غواړو دغه سټارټ دغه اپلیکیشن سټاپ کو دلته راځو سټاپ سرویس ګورئ دغه سرویس سټاپ کېږي بیرته یې چلن کوو سټارټ سرویس دا هر یو سرویس ځان ته وظیفه لري په دې باندې هغه څوک پوهېږي چې هغه د کمپیوټر ماهرین وي او د نیټورک سره اړه لري د کمپیوټر سیستم سره اړه لري همدغسې نور د دې نه وروسته راځو پرفارمنس زموږ کمپیوټر یو کار څنګه سرته رسوي د کار کړنۍ څنګه ده ګورئ دلته پرفارمنس اجرا کوونه ترسره کوونه دلته ګورئ سی پی یو څومره استعمال ده 9% او میموري څومره استعمال ده 1.3 GB استعمال ده دلته د سی پی یو هیستوري دغه تاریخچه ده او دغه هم فزیکل میموري د استعمال تاریخچه ده دغه لاندې هم تاسو کولی شئ معلومات د دې ځای نور هم اضافي ترلاسه کوئ خو د دې نه وروسته نیټورکینګ که موږ او تاسو د نیټورک سره وصلو د وایرلیس له لارې یا هم د کیبل له لارې یا هم د موډیم له لارې موږ ته هغه معلومات هم راکوي وایرلیس نیټورک کنیکشن څومره فعالیت کوي اوس فعالیت ځکه نشته چې موږ د انټرنیټ سره وصل نه یو وایرلیس نیټورک کنیکشن نه یې لرو موږ او تاسو کنیکشن نو ځکه دلته معلومات هم نه راکوي اوس تاسو هم کولی شئ له دې لاندې لیست نه معلوم کړئ چې زموږ او تاسو کمپیوټر کې لوکل ایریا کنیکشن څنګه ده 0% ده لینک څنګه ده فعال دی یا نه ده فعال ډسکنیکټډ ده همدغسې وی ایم ویر
همدغسې نیټورک وایرلیس نیټورک ډسکنیکټډ دغه ټول وایرلیس نیټورکونه څنګه دي ډسکنیکټ دي او که وصل وي تاسو ته ښیي چې دغه وصل ده او یا دومره د دې نه وروسته دغه 2 MB پر سیکنډ ښایي دغه ورچوال ماشین له لارې فعاله ده نو ځکه دلته ښایي خو په مجازي شکل ده په اصلي شکل نه ده پروسس څومره روان دي 9 سی پی یو زمره استعمال ده 98% فزیکل میموري زمره استعمال ده 29% د دې نه وروسته راځو یوزرز اوس دا هم موږ معلومه و چې زموږ کمپیوټر کې څومره یوزر داخل دي که د یو نه زیات یوزر داخل وي په دې لیست کې موږ ته ښایي اوس یو یوزر داخل ده ډیل آی ډي یې وده اکټیو فعاله ده کلاینټ نیم معلوم نه ده سیشن چې ده کانسول سیشن فعاله ده اوس کله دې ځای موږ غواړو دغه یوزر د خپل کمپیوټر نه ډسکنیکټ کړو یا بل یوزر نو ورته وایي چې ډسکنیکټ زه اوس نه ډسکنیکټ کوم ځکه چې په دې باندې ویډیو روانه ده دغه ویډیو کې بیا مشکل جوړیږي خو تاسو بیا خپل کمپیوټر کې عملي کوئ او یا هم لاګ اف له دې څخه څنګه شه خارج شه دا و د ټاسک منیجر په اړه معلومات چې تاسو ته درکړل خدای دې وکړي چې دغه معلومات ستاسو دپاره ګټور تمام شي او له دې څخه استفاده وکړئ خو په دې کې نوره خبرې هم شته دغه ځایونه خو همدومره درس کفایت کوي د عادي استعمالونکو دپاره کفایت کوي چې له دې ځایه خپل کمپیوټر کې هغه پروګرامونه چې هغه د رن حالت کې وي نه ګل کیږي او نه چلن کیږي له دې ټاسک منیجر له لارې ګل کو یا که زموږ کمپیوټر کې یو پروګرام نه چلن کیږي له دې نو ټاسک له لارې چلانه کو مشکل نه ده ان شاء الله عملی کار پرې وکړئ تطبیق بشي په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې پروګرامونه این ټاسک او بل هم این ټاسک له دې ځای او بل هم این ټاسک تاسو کولی شئ له دې ځای ګل هم کوئ که بیا هم په دې درس کې کومه نیمګړتیا موجوده وي زه له تاسو څخه بخښنه غواړم او د درس په حواله کې تاسو کولی شئ چې زما سره د ښودل شویو پتو اړیکو په ذریعه سره تماس ونیسئ او ما ته لازمي مشورې راکړئ تر بیا د خدای په امان